No. Hagamos suma. Ya ahora se ve aquí. No. Ya vede per calora, sa, ha? Ma sa quella che un mene rola. Ma c'è altre c'è tosse moshumano. No,
دهار تکه دهار کول ماشومه ده تو مدویره ده مخی خورا جاشی اوانه و دانم اولا امانه ده بلا مال پر چورا تا حکی کلائی که سپر ده حکی تمله دپلا شه بچیا دلته سپلما کی دي او شورت وو ده جوړه دلته پوسو کا بدره ورته دي کنه دا پټه صحیح ده کنه وا کا من وړ کی ده ماشومه ده کومه چې ویره ده مخ کې ده اوره کشي یو ظالم دل اسه دار بلاله خیمین استرگا پا استرگا شنو که به داسو گوره داد دیر ده هم مکام ده استرگا که ده کارت که ده شب ده جوی ده بچه اپ لشه تو سه سپوی نه نگه خان حاجی صاحب چلیں گے بس دوا اور تو دوستان ہوتے ہیں درمانا سنگھ دا مشہور مجھے کم دا ڈیرا دے افسوس کا برا تھا اتنا رہنا تھا چکم دا ظلم ہو کہیں دا اس چکم دا دا انیف صاحب کا آگے کے قیادت کراؤ و چه روان دی کم رو برسی نجه تشه برای کن یو جنازه نکیتن خدا موبیل دسته اونیسی بسه نماشون میشه اونیسی چرا بدل تنه کم یو نه باشه باید تو جنازه نکن دغه چې ونی سره نور بغوته نه وای نه دلته نه لاس پات دغه چې ونی سره دخ کا سیکھا زیادہ ملے
دا وشو جنازه او بس جنازه نه بعد دا هغه ماشوم چې کوم بیرزه او د شوی او او روسا يا بلا شم شو مانو بج بج دا ورواز پار دلا هی ساتم چې تاسو به وړیا وکړ نارام ته ډیر افسوس کې دا ډیر د افسوس مقام دی انسان د خپل اولاد از زګه غل هم کې زس سن شم تاسو خپل سترګې بستر غوښمه خو شي کوم مرګ دی بس وینه دا هغه ماشوم چې د ویرې مخکې Bakar şey var.
دا ورته کې یو لاس کې مرګري ګور است درګه مسره کې چې دا دې دا دې دې مخکې ما کومه چې کومه کښي و هم له سیو په تو په اړه کې نن دې خوړې کې و دې نې په سر ټو په نه نه کې نو کې سو او ته دې نه ما نه دې نه دې جلاتا خلما او می ساته می تاسو به ولید دا وا چې مو شاو ولید دا وا زو په دې باندې بس شپیا و ونی می باندې کوم په خبره خلاص کوه فون او باندې خونه هغه ته فخر کوم مورمه سپاراله اورډر ده افسوس خبره ده ډیره ستره افسوس خبره ده خو بس نه نه مور ته سال لري کې وي چې دا مې په دې اړه دا وایي نو مو شي چې موږ په ژوند کې خدا په لاس ځان چې ګینده دې موږ کړې اون چا سال 44 سال کې دا په لاس وکړه دا سره نه شي دا ډیره ګهره ده دوه خبره ده ډیره افسوس خبره ده دوستانو بس تاسو ورته دوا کوي بس تاسو شرکه وای درسه او موږ چې چانی کتلې مو یوټیوب چینل لای سترګه پر سترګه لای پاګې نه دی به ګوري او سلام خوشاله بواد اوسه